أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ګران کتون کو ارشاد اپ خیر لیم سر درنه خدمت کې حاضر یم سرنګ اجازه ته معلومه نه چې زما سره یو داسې شخصیت موجود دی چې دا غل دار مختار نه لري سر زمون چې کوم کتون کې دی هغه خپل یو غره د خپل نامه والا زما ارشاد الله ارشاد الله ارشاد الله او کوم سرزم ډپارټمنټ کې پاس سر سر مې سر فرست یو نه فرست ما یو غره فرست وای سر سر هر ال پوزونو ټیکی کې په بل باندې السلام علیکم څنګه لږی تاسو په ورو جوړ خوشاله وای بس نور دی په دې موسم کې نور غسل چې کم دینو دا ډېر ورته وینې ډېر زیات سر او چې بالکل ضرور وي دا ګوره نام قابل از موږ یوت دی بالکل سر او د مخ ته پوزې ته دا ساج ولې په ځوان دی کتولې و توي سر او واه واه زبر سره الله تعالی د خیر کې دا موږ یوت دی الله تعالی تاسو ټول کامیاب کړي تم دا وګانې کوي بالکل سر او خکه وای بد نشته بالکل سو کوم تیز خبرو کې نو تاسو بس صرف ځان کې لګ برداشت دس پیدا کې د خاموشي او د فسړې تو بالکل دا مشر د اکشر دینو بس انسانان ټول یو دي یو بل ریسپیکټ او د خپل استادان صاحبان بالکل سر ټانک یو سو مچ سر پټایم ټانک یو سو مچ